دیورو سوال کړی دی چې اوس یو کس جمعه ته اوبر وړي چې دا اوبه د دې خلکو د پاره دي کوم چې جمعه ته راځي دوی به اوبس کی. نو آیا مؤذن لده جایز دی چې دې ته یو څو کاټنې ځان لکې یو څو بوتلې وایي چې دا به زه څکما؟ دا جایز دی که نه؟ ډېر اهم سوال دی. ورسېدی تاسو ولې سوال کوي؟ څه سوال دی بخشي؟ یو سړی دی اوبه یې راوړي جومات لی ورکړي چې دا د هغه چا دپاره دي چې څوک دې جومات ته مانځل راځي اوبه دې تیسکي. مؤذن وایي زه به ته یو درې کټنه ځان لکې دم او زه به تیسکم. جایز دی که نه؟ الجواب یاده کوي دا خبره، هغه مال چې یو احسان کوونکی محسنی د نیکۍ په لار کې لګوي نو دې ته ویل کېږي وقف. د دې لپاره احکام د وقف وي. نو په دې کې به په هغه شرطونو باندې عمل کې کوم شرطونه چې واقف یې ښودي دي. واقف چا ته ویل کېږي؟ چا چې دا وقف کړی دی، هغه چې کوم شرطونه یې ښودي دي په هغې باندې به عمل کېږي او دا به لازم وي. کم سړی چې جومات ته اوبه ورکوي نو دغه مطلب دی چې د دې نه به ټول جومات ولا فایده اخلي، او څوک چې دلته مونځ کوي نو هغه به دې نه اوبس کی، او څوک پکې غوره کوي نه چې دې دې غوره شي او دله مه ورکوه. عامه طریقه خو دسې که نه؟ نو چې دسې نو بیا مؤذن له نه دي جایز چې دې ته ځان له اوبه ږدي چې دا د لپاره خاص شوي. نه، ځکه چې متبرع چې څوک دی واقف چا چې د اوبه وقف کړي د الله لپاره هغه پکې دا شرط نه دی ښودی. شرط خو هغه دا لګولی دی چې د اوبه د ټولو دپاره عام دي. نو څنګه مؤذن راځي او د دې نه ځان له اوبه خاص کوي؟ نو یو خو دا د متبرع د شرط خلاف کار وشو، او دویم په دې کې خیانت دی. چا چې اوبه راوړي دي که مؤذن له ورکړي دي، خو مؤذن هغه ته امانتګر ښکاره شوی دی چې دا سړی امانتګر دی، راشه دلی ورک، او هغه پکې خیانت وکړو، او خیانت دا د منافقانو صفت دی. دې په شان ګوره، ډېر مثالونه موږ ته معلوم دي چې خلک پکې خیانتونه کوي، او خبره به نن بیا اوږده شي ډېره. چې سړی چاله څه شی ورکړي چې دا واله او په غریبانانو یې څه تقسیم کړه، د محلې په غریبانانو، او دې هغه شی ټول راولي وایي زه غریب یم. چا چې دا مال وقف کړی دی هغه شرط یې ښودی چې د محلې په غریبانانو یې تقسیم کړه. هم که ته پکې راځي هم تقسیم یې کړه، خو دا ټول راغسته او صرف ځان له اغسته، دا خو هغه داسې نه دي ویلي. هکه چېرته هغه دې شرط لګولی تا ته ویلي چې یو غریب وګوره حقداري که ته مې وایله بس یې. خو د ځان نه تصرف کول په هغه مال کې چې هغه وقف وي د الله دپاره، او بیا داسې تصرف چې هغه د واقف د شرطونو خلاف وي، دا نه دی جایز. پوه شوې په دې مسله باندې که نه؟ الله اعلم.